دلته بل څوک ناشته ته یې نو دا ولې ولا لوی رم ته دې ولې څنګه بیمار یم بیمار یم دې ته راځه ته یو پونی ته ستنه درته وام بیمار ته یو ستنه ماته وي او کنه دا قمقل عقل ډاکټر دې غین کې وادر کیلو نه لګی تا په کونه کې کلو نه لګم په کونه کې ولې ولا ستا په کونه ټوکی کلې نه لګم وې ته چې پیدا شوې پلار دې خپل خوټو ته سکان نیولې چې عذاب پیدا شو او چې ته پیدا شوې و کنه او چې ته پیدا شوې و تا ته سو تا ته کونې ته پوډر اچولې و چې ته پیدا شوې و دې دې دل ته نور وړې ولې ولا چې پیدا شوې و چې ته کان ورکول و جدا یو تکا وا یو تکا وای وزکم وای وای وې ته چې پیدا کې دی و دې نور ترک تر مرګ ته فرښ شوې ته په پرنجي کې راټولې په پوزه باندې ها ته په چی شهر ته ولې ته په خړې ارته ولې ای په خړې ارته ولې ها ولې ولا وایا کنه د غل څوکي ولې غلې شوې د کور کې پلار په لرګي والے او تلیا ریزې په جبل کړي په جبل ولې ولې ولا چې قسم دی ولې ولا سم کونی کنه ولا چرګ نه زیاته ور کړی دا یار تلیا پولیس دې غین نه نیول او راځه په پلار مې ریزا او نو نو کیا وګه فرندو یار دې څه بات کرے گا ولې ولا ته वाली ओला का सिस्टम में पानी डालेगा वाली ओला का सिस्टम में पानी डालेगा यार टेंशन टेंशन मत ले लो वाली ओला का सिस्टम में पानी डालेंगे टेंशन टेंशन मत ले सिस्टम में पानी डाले यार यानी दीजे कि उबो वालो यार कंजरी बोली कंजरी हो की ना ना वो तो वो कंजरी न को मार ना ना गप शप लगो कंजरी सजत न सच भाई सड़े कंजरी कंजरी न को वाली ओला कंजरी तन को मैं बेवदला मट मार दर प्रेदम पकुनाटो یار ته چټول مار شه دا بچی شیشی تانه بس ولی ولا سو بسم اے ولی ولا ولی ولا خبر او ورا ولی ولا زړه خو میوږي ولا زړه خو میوږي سر ته ساتي واشم روغ در نه اوسم خبر نه وکه د غین له خدای غوونه ورکړه د خبره ته اے غین له خدای غوونه ورکړې ستا په شان شه ولی ولا زه سم وای چې ولادت نه ترته فات تو ته وروغ در نه اوسم ها څنګه ترې کاغا دا چې پیدا شو پلار یې تل په خپل غین یې رزه کړی و تم دې وړي ولا تم کې پیدا شو وې کنه ولا پلار تا باندې ډزی کړی دي تا باندې پلار ډزی کړی دي ولا وړي ولا ډیر کونی په کونه را وړي نا چې پیدا شو پلار یې غین ته خښتنی ولی ولی ولا ولی ولا چې پیدا شو کونه سروي ته نیوي و پلارې کونه سروي ته یار دا چې پیدا شو پلار یې غین په پرتګال باندې کړه ولی ولا ولا ډیر کونی کنه په کونه را وړای यार ये उर्दू का लड़का नहीं है ये उर्दू का लड़का नहीं है ये पंजाबी का लड़का नहीं है ये पठान का लड़का है इसका सिस्टम बहुत प्यारा है यार पीछे से इसका सिस्टम में हम पानी डालेंगे खुद सबर करो इसका सिस्टम में हम पानी डालेंगे 2025 में لبی دوستانو مننه یار کلا کلا لگ لگ غپم خون گیو او بالکل یو نیم بعد ټاکو کی ها پر نو دغه د دې سنم دی چھوٹا خبر نشه یار دا چا ولی ولا ولی ولا راغلی ولی ولا دی غواړي ولی ولا ولا لگ هو لگ کې لیدلې دی ولی ولا ته دا مشاهده را دی خوکه لگ دی خوکه ګوري دی کنه یار ګوري دی کنه ولی ولا یار سڑے سلام کلام کی تو دا چل کے السلام علیکم تو سلام ما زکه دا چلو کو تو سلام هم نه علی کان ولین عالم سلام پر والے تاریخ خبر ارته ته تاریخ خبر ارته مو خو استاد مقابلی چیر ته ایمان نه نه ورو ته درته دی یاره کومه ما چې فری خو دینا کنه نو یار ولې دی یاره کومه زبر دی یاره بیگ یار ټول یو شان دی بنا ده نه ته درته ژوند خوشاله او سلا دی قدر یاره ته ما مړه نه دی خوري
زنده‌باد. ای والا که تو دو نگرد سرده دا سرده پا بده اوه کنه دا چانه خوطه را خلاصی. ما دک دینه یو قسم ده تنگ را گلی دوم را چیخه وی قسم ده ما که وی یار. دینه دوم را تنگ را گلی دوم را یار. ای زلالم الله پا من. دوم را لاؤ پوڑه لیا.